अस्सलाम वालेकुम। په دې لیکچر کې به موږ د پرایم فیکټرایزیشن په باره کې خبرې کوو چې پرایم فیکټرایزیشن څه ته وایي. زموږ سره دا ټاپک د دوو ورډز باندې مشتمل دی چې یو زموږ سره دی پرایم، بل دی فیکټرایزیشن. موږ اول وګورو چې فیکټرایزیشن وایي څه ته. فیکټرایزیشن اصل کې زموږ سره یو غټ نمبر په کچو ټکړو کې تقسیمېدل ته وایي. لایک زه یو نمبر واخلم 12، زموږ سره 2 6 12 راځي، نو دا دواړه د دې 12 فیکټرز دي. که زه اوس واخلم 14، نو زموږ سره 2 ملټیپلای 7 د دې فیکټرز دي. 2 او 7 زموږ سره د 14 فیکټرز دي. دغه شان چې زموږ سره څومره هم نمبرز دي او هغه مونږ په کچو ټکړو کې تقسیم کړو چې هغه ټکړې مونږ واپس ملټیپلای کړو او واپس دې دغه نمبر راشي، دې ته مونږ فیکټرایزیشن وایو. پرایم نمبر مونږ آلریډي په فرست لیکچر کې ډسکس کړی چې پرایم نمبر څه ته وایي. پرایم نمبر هر هغه نمبر ته وایي چې هغه اونلی زموږ سره په 1 او د خپل ځان په ټیبل کې راځي، یا مونږ دا ویلی شو چې د هغې اونلی 2 فیکټرز دي. لایک زه واخلم 7، نو 1 ملټیپلای 7. زه واخلم 13، نو 1 ملټیپلای 13 یا 13 ملټیپلای 1. دا دوانه نمبر شو یا any other prime number شو، هغه به صرف د 1 او د خپل ځان په ټیبل کې راځي او د هغې به only 2 فیکټرز دي. نو اوس prime factorization څه ته وایي. prime factorization is a way of expressing a number as a product of its prime factors. دا زموږ سره داسې یو طریقه ده چې پای کې زموږ سره دا نمبر چې څومره فیکټرز موږ لیکو دا ټول په پرایم نمبرز کې، نو هغه ټول فیکټرز چې کله په پرایم نمبرز کې ته موږ پرایم فیکټرایزیشن وایو. لکه اوس چې موږ اگزامپل واخلو 24، د دې پرایم فیکټرایزیشن معلومو نو 2 12 ځا 24، 2 6 ځا 12، 2 3 ځا 6 and 3 1 ځا 3. د 24 فیکټرز زموږ سره سره 2 ملټیپلای 2 ملټیپلای 2 ملټیپلای 3. دا ټول چې موږ ملټیپلای کوو واپس زموږ سره 24 راځي او دا ټول نمبر زموږ سره په پرایم کې دي، نو دې ته موږ وایو پرایم فیکټرایزیشن. بل اگزامپل اخیستی شو لایک 36، وایو 2 1 ځا 2، 2 8 ځا 16، 2 9 ځا 18، 3 3 ځا 9، 3 1 ځا 3. دلته کې چې دی خوا څومره فیکټرز دي دا ټول پرایم دي. لایک د 36 زنګ سره دا فیکټر هم راتلی چې 6 ملټیپلای 6، خو دا 6 او 6 زنګ سره پرایم نمبرز نه دي، نو دې ته به موږ پرایم فیکټرایزیشن نه وایو. خو دی خوا چې څومره دا فیکټرز دي دا ټول زموږ سره پرایم دي، موږ به دې ته وایو چې دا زنګ سره پرایم فیکټرایزیشن دی. هوپ سو چې په پرایم فیکټرایزیشن به تاسو پوه شوي یئ.